د علوم اکاډمۍ بستونو ته بریالي کسان لا هم په دنده نه دي ګمارل شوي. یو شمېر ځوانان په یو اعتراضي راټولېدنه کې ویل یو شمېر ځوانان چې د علوم اکاډمۍ بېلابېلو بستونو ته بریالي شوي خپل ټول مراحل بشپړ کړي، خو لا هم د دوو کلونو په تېرېدو سره له نامعلوم برخلیک سره مخامخ دي. دوی وایي د خپلې ستونزې د هواري په موخې بېلابېلو ارګانونو ته مراجعه کړې، خو ورسره هېڅ ډول همکاري نه ده شوې. د اعتراض کوونکو په خبره د علوم اکاډمۍ بستونو ته بریالي شوي ځوانان له ډلې ډېر شمېرې په دې بستونو کې ګمارل کېدو په هدف خپلې رسمي دندې هم له لاسه ورکړې دي. نزدیک به 2 سال است که در ریاست اکادمی علوم به خاطر رفع از این مشکل اونجا مراجعه میکنیم، ولی متاسفانه رئیس اکادمی علوم ظاهر شکیب مسئولیت پذیر در مقابل ما نیست، مسئولیت نگرفتن. بر ما میگن که ما مشکل یک مقرر قانون از دستاب تقریری ما، ولی ای یک بهانه است که تقرر ما را نداده، به خاطر که قانون اکادمی علوم در سال 1395 توشیه شد از طرف پارلمان، در سال 1396 یا کارمند گرفتن، فعلا کار میکنن، ولی بالای ما اختلافی شدن، ما را تقرر ندادن و نمیفهم مسئولیت نمیگیرن یا محافظه کاری میکنن. موضوع تقریبا دو سال میشه چیز کم که مشکل ما داریم و به نهادهای مختلف ما مراجعه کردیم که مشکل ما را حل کنن، ولی متاسفانه هیچ کار مثبت ازشان ندیدیم و مشکل ما تقریبا 2 سال میشه که همین قسم ما بی سرنوشت. از بسیاری بورسیه ها، از بسیاری چانس ها، ما اون چانس ها را از دست دادیم و از هر لحاظ بر ما آسیب جدی وارد کرد. دغه اعتراض کوونکي خبرداری ورکوي که غوښتنې ونه منل شي نو د ډېرو نورو بنسټونو په ملتیا به د خپلو اعتراضونو لامنه پراخه کړي. زموږ دا مدني حرکتونه داسې دا به جریان ولري، موږ به نور هر څه لازمې کړنې دي هغه به موږ سر ته رسوو، هغه به ترسره کوو او موږ د خپل حق غوښتونکي یو. در صورتی که به این خواست حقوقی و قانونی ما توجه نشود، ما با حمایت سایر نهادها دامنه این دادخواهی و اعتراضات خود را گسترش داده و در احقاق حقوق خود ساکت نخواهیم ماند. هر څه مو وکړه چې په دې برخه کې د علوم اکاډمۍ نظر هم واخلو، خو د ډېرو هڅو سره سره پرې بریالي نه شو. یوې زیات 20 کسان د علوم اکاډمۍ په بستونو کې د ګمارلې له ستونزو سره نه دي مخ، بلکې ډېر شمېر نور ځوانان هم په بېلابېلو بستونو کې له ورته ستونزو سره مخامخ دي، او د ډېره د ځوانانو د بیکارۍ یو څه لامل همدا مسایل په ګوته کېږي.